که طبی بخشی، که انجینری بخشی او که اقتصادی بخشی په دغه ټولګي کې خپل دغه مسلونو ته کارونه برابر کړي او د دې هغه د ژوند سخت اقتصادي بحران څخه راوباسي. اسلامي مرد څخه زموږ غوښتنه دغه ده چې دې ځوانانو ته د کار زمینه برابره کړي او زموږ د خویندو لپاره مکتبونه پرانیزي. موږ ټیسونه کښته کړي دي، نه یوازې موږ نورو ټولو تحصیلي ادارو دغه خپل ټیسونه کښته کړي دي، خو حل لارې دا نه ده ځوان چې خلک ته کار پیدا شي یا دغه کسان چې موږ فارغ کوو دغو ته په خپلو اداراتو کې ځای ورکړي او جذب کړي. په مارکیټ کې د دغو ځوانانو لپاره کاري فرصتونه ایجاد کړي او د دغو پوهنتونونو فارغینو ته په یو اهمیت باندې قایل شي.